فیکٹنگ انزایم اکشن د انزایم اکشن باندې کم فیکٹرز اثر ورلی داسې کم کارونه دي چې د انزایم په اکشن باندې اثر ورځي داغه په اکټیویټی داغه په کار باندې اثر ورځي داسې کم سيزونه دي نو په دې کې نمبر 1 راځي ټمپریچر سوکو ټمپریچر اوس ګوره د دې درجه حرارت د دې ټمپریچر په یو خاص رینج په خاص رینج کې بعد د انزایم خټټ کار کوي د به خوشاله ټټ کار بکې د کسنګ چې تی کنه جګړه موسمه بهاري نو ستا په خپل باندې اس یو خندا پرته ته خاندي خوشالي نه یخنی نه ګرمي خو کو سخته ګرمي شوله نو پتندې به دې بارا بجاوي خو کو سخته یخنیم شوله اون به دې پتندې بارا بجاوي په یو خاص رینج کې تک ډیر خوشالي نارمل یو اگزامپل در کوم د خشانت کې انزایم دی یو خاص رینج کې ډیر کله کار کوي خدا غرنج د ټمپریچر سیوا شو یا کم شو د اکټیویټی کمیږي او چې بیخي سیوا کم شو نو دې ختميږي د کم رینج کې چې دې صحیح کار کوي برابر کار کوي دته موږ وایو اپټیمم ټمپریچر دته موږ سوایو دا ډېر اهم کوېسچن دی یا ځاته واټ از اپټیمم ټمپریچر د کم سیس د پاره چې اپټیمم ټمپریچر موږ یادو د دې مطلب دا دی چې د غسیس په دغه ټمپریچر رینج کې کار په خپل بیسټ په بیسټ لیول باندې کوي دغه اپټیمم ټمپریچر دی ټیک شو وګد دې ها اوس ګوره لکه فار ایگزامپل د دې چې موږ مثال وایو انسان دی ته انسان دی صحیح شو دا ستا په وجود کې چې دنده کم انزایمز دي نو د هغه لپاره اپټیمم ټمپریچر دی د 35 ډیګری سنتي ګریډ نه راواله ته 40 ډیګری سنتي ګریډ پورې ستا د وجود دنده نه ټمپریچر دا دنده نه ټمپریچر خبره کو دا بار نه کو خا بار خو تم سی واکیږي او کمیږي خو زمونږ دنده وجود ټمپریچر د هوموستاسیس په تروبانې دا مینټین ساتي نو د 35 او د 40 په منځ کې کې ټمپریچر دی د انسان په وجود کې چې کم انزایمز دي پیپسین ټریپسین پروټیاز امایلیز لایپیز کیټالیز ایتسټرا هغه په ټول په خپل بیسټ باندې کار کوي اپټیمم ټمپریچر دی او په دې کې د ټول نه بیس بیا 37 ډیګری سنتيګریډ دی ځکه زموږ ټمپریچر اني ټایم 37 ډیګری سنتيګریډ دی اوس کو ټمپریچر یا سی واشو یا کم شو نو انزایم په خپل اکټیویټی سلو کوي او ورو بیس سلو کوي او اخر کې به کار کوي ټیک شو نو ټمپریچر په اثر وګرځو خا اوس د دې ریزن څه دی د دې ریزن څه دی چې دا ټمپریچر سیوا شو یا کم شو د کار پر خوده د دې ریزن دا دی چې دا انزایم کمی په های ټمپریچر یا په لو ټمپریچر باندې دا انزایم ډی نیچر شي د شکل بدل شي سو شي شکل بدل شي ډی نیچر مطلب شکل بدلول او موږ ته الریډي پته ده چې انزایم کار د خپل شکل د وجه کوي نو اکټیو سایت د وجه کار کوي نو چې په شکل ولته ګډوډ کړي به کار سو کی په خبره باندې پوه شو مثال دا سې دی ګور یو پلاستیکي سیس دی کنه فار ایگزامپل یو بوتل دی بوتل نه ته کارل یو خاص ګول شیپ دی او خله دا وایي کیو بتا چې صحیح شولا اوس دی بوتل ته ټمپریچر سی واکه اور ته ونی سي نو دا بس شي ویلی به شي ته جی ویلی شي نو بیا بوتل پاتې نه شو بیا په کیو بچول شي کار په کول شي نشي په کول دا ډی نه چا شو دا شکل خراب شو د کښند د یو خاص شکل خو د ټمپریچر د سیوا کو انزایم مې دي شو چې انزایم مې دي شو دا غا اکټیو سایت هغه خاص شکل لاړې ختم شو ډی نیچر شو د اوس کار نشي کولای نو کو ټمپریچر سیوا کیږي او کمیږي انزایم ډی نیچر کیږي د خاص شکل ختميږي لہذا د بیا خپل کار نشي کولای او چې په کم ټمپریچر باندې بیسټ کار دی کړي هغه ټمپریچر ته موږ وایو اپټیمم ټمپریچر دا پوینت د نوٹ کول دی صحیح شو دا بیا د ورپسې بل څه شي پی ایچ نه پاور اف هایدروجن آئن تاسو ایسټ بیس ویجی ایسټ بیس نو تاسو نیو ویجی که تاسو له ویجی مخکې بدل راځي یا ټنک یا فاست کې سکه راځي ایسټ بیس کمپلیټ ډیټیلز را دي ده کې صرف پی ایچ تاسو دوه نو پیجن نه کنه صرف دوه نو پیجن نه چې پوه شي پی چې اسیډیټی لیول ته مونږه پی ایچ وایو تیزاب سونه سی وادي په یو سیس کې تیزاب سونه سی وادي تیزاب خو پیجن نه کنه تیزاب په یو سیس کې سونه سی وادي دې ته مونږه وایو دا لیول ته مونږه وایو پی ایچ د دې ټوټل 14 ویلیوز راځي د دې یو خاص سکیل دی یک نواله د 14 پورې د سکیل چې سونه یک تر لنډيږي اسیډیټی لیول های کیږي تیزاب سیوا کیږي چې سونه د یک نل لري کیږي نو بیا اسیډیټی لیول کمیږي ولټه دی ښا چې ویلیو های کیږي اسیډیټی لیول کمیږي چې ویلیو یک طرف ته راځي مطلب را کمیږي نو اسیډیټی لیول های کیږي او دغه شان د اسیډیټی ولټه تمنګ الکلینټی وایو کې اسیډیټی کم وا الکلینټی سیوا ده او که اسیډیټی سیوا ونه الکلینټی کم ده او الکلینټی موږ ته الکلینټی ته موږ بیسیسټی وایو دا خبره ده یاد ساتي صحیح شولا اوس د قشانت کې څنګه چې په یو خاص ټمپریچر رینج باندې انزایم خفاشه کولی بیسټ فنکشن کوي د قشانت کې د پی ایچ ام خاص رینج د انزایمز لپاره د پی ایچ ام خاص رینج د دغه پی ایچ رینج نه چې اوته د انزایم شکل بیا ډی نیچر شو ختم شو خراب شو نو بیا کار نه کوي
Like for example, mung sara de pepsin. Pepsin kar kai pa 2 pH bane best. Da kashanti mung sara de trypsin. Trypsin kar kai pa 8 pH bane best. Os ka charta ki ta pH ki 5 ta pepsin de para. Pepsin lare. Carbos ne kai. Kada trypsin de para era kam ki 2 or 3 tera wale bia trypsin de le kar na kai. Da ario de para khpal pH le wale le pa ge bane khakar kai. Când a venit pe PH, se va cheia, matlab de teza, bolie, bolie, se va cheia ca men, aga carpri, di, zeca ce aga din ecer chimi. Au de insan de vojut, ce cam a habarat anul, da de ei, ci dânde cam inzaim zi ziatar, da de două ne ilava baki. Aga de cine o ală de atapore, da de pamanski, best function. Matlab optimum PH le vol de sede, da cine o ală de atapore. Vogune gulau că aham MCQ de ha, da cine o ală de atapore, ce cam range de optimum PH de insan de vojut, de enzymes de para de pepsin, de trepsin, de ilawai, mai les, laipez, bagara, ce cam patișu. Apa de că best function. Le ha, dacă PH te si va cheia ca men enzyme din ecerchi, ca ar pridinu PH pe masar warzei. Da, și o factor number 2. Temperature am clear show, PH am clear show. Oar pasi suc de? Concentration of substrate de? Concentration of substrate sa matlab de? The concentration of substrate sa matlab de? The concentration of substrate matlab da e de substrate miqdar. Sewa u kam e pre da wa. Matlab is de. Matlab da e de concentration of substrate e substrate miqdar. Tik shu da. Ustazu ma ta da wa e ci yo reaction de. Mung ta pata da, ce enzyme pa substrate bane kar ke enzyme unchanged pati ki ghi. Enzyme sa ne ki ghi, aga enzyme ne substrate razi o kar ke zi, razi kar ke o zi. Pa ke o bane. Ce zi kala da substrate ta da se wa kum, question de stana, zihin kulao ka. Ce kala da substrate miqdar se wa kum, reaction ba tizi ki kami ghi ba? Wali ba kami ghi? Ha, sai shwala. Zada da yo general example dar kom mata ke da we gogo. Ta so tolo test galat ko kana aw bar ta mi wiste yo zda bani ragdam. Bar da bani ragdam khairam nishtar sai shwala. Ta so ma bar wiste. Aw sta so saza da da ta so barazi ze bamwam. Yo yo barazi ze bamwam ok nei ba. Tik shwala. Us matam gog de kana. Zadal ta enzyme yama. Zo so ke ma enzyme. Ta so ye substrate. Ta so ke substrate. Aw da plang che da nu ba sam da reaction de. Da se she de da reaction de. O zgura, ce când sta tadat cam de si eu rană zi, eu tăcirană nu o tac nor cu aga chine asta. Să-i șu la, bia ori pasi da băi musulman nu o dălăm im tac cu dam chine asta. Cu păcălară eu rană nu zi tadat cam de. Eu rană nu zi tac oricum a chine zi bia la cășinte eu lăsmentă o leadim. Bia băl rană nu zi agă de să pielă oricum bia eu lăsmentă o leadim. Lăsmentă bad. Tama da dau aici, dar process tez de că slow de. Reaction slow de că tez de. Slow de că na, oli, tadat cam rara oande. Eu substrate tadat ta cam cu un reaction cam șo. O să zic tezo ma, pe Qatar mă vădă oli, adică pe Qatar ba regular rara oande. Da, se da, lumbea da, rale, bia da, bia da, direct eu băl pe sira oande, tac, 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 process jari de. Eu direct pe păl zic, e reaction tez șo cu cam șo. Și tadat se va șo un reaction am tez șo, și tadat cam șo un reaction am cam șo. Pe khabara bani pui șo, e vakti multă ui, ha? Și substrate ta se va cu reaction bă tizi, că reaction is directly proportional to the concentration of substrate. The concentration of substrate to the reaction taluq sanga de direct relation de. Sanga asar pa gwarzai, asar pa dasi gwarzai ka the substrate concentration ta siwa kao reaction ba tizi gi au ko the substrate concentration ta kamo reaction ba kami gi. Dizia pori clear de? Ho. Pa dizia ki yo ho yo point de cha gata su ta ya di aham point de. Au aga point da de pae ki aham. Ci da di khabari ne de la kama khabari ci ma ukra da. Da di yo khas limit de. Da di yo khas limit de. اگر لیمیت ته چکل د سب د سبستریټ مقدار اگر لیمیت ته ورسېدو کنه او اوغه پر ریاکشن تیز شو د اغې نه چې اوس د کنسنټریشن تعداد د لیمیت نه تسې واکې نو مونږ خدای ویل چې ریاکشن به تیزیږي کنه خو کله د لیمیت نه سیوا شو نو بیا به ریاکشن په ځای ولاړ بیا به نه تیزیږي دا به صرف د لیمیت پورې د سره تیزیږي د لیمیت نه بعد چې ته کنسنټریشن اف سبستریټ سیوا کې نو بیا به ریاکشن نور نه تیزیږي د دیم د قینه لاګي واپس راواله فار ایگزامپل دلته کې تا قطار را روان دی او ټکا شروع ده صحیح شو دا کدا قطارونه دریم را روان دي کنه دا بیا هم پاتې یو رټ کیږي ځکه چې زماده یو لاس دی یا د دوه لاس دی 15 شپه خو دینو چې داسې داسې وامه ټول وامه د مراټیانو په شان دی صحیح شو دا هغه شان خو نه دی نو لهدا داسې
قرار کې براوانی کده یو قطار د لیمټ دی یو قطار لیمټ دی یو قطار نه کسي واکې کې دوه قطار کې کې درې قطار کې کې دا به سمپل پاکه طریقه باندې روان دی نو کنسنټریشن اف سبستریټ از ډایریکټلی پروپورشنل ټو د ریاکشن ریټ هو اپ ټو ا لیمټ او د لیمټ ته موږ وایو سچوریشن پوینټ د سچوریشن پوینټ نه بعد کې د کنسنټریشن اف سبستریټ سی واکې نو د ریاکشن مقدار به بیا نتیجې کې دا په ځای باندې ولاړی دا به کلیری درې فیکٹرز موږ وی چې څنګه ټیمپریچر څنګه پی ایچ او څنګه کنسنټریشن اثر ورځي په انزایم اکشن باندې کلیر وی